दादी दादी पवन में अभी लड़ा दादी वो सर नाड़े दादी मुंग चा तपरी खुद दादी तो खुद मा मर कर माता बजे सरा कर दू का ना क्या बना पीड़न दू दाजी अखीरी दिन को बदे वो कंकना दाजी मेरे खबर दाजी में चंगे मर जा रथा बचिया चिदे अस्वीरे तीनू पता दादी दादी तो जान दे जारे जारे करो अब ये दवा कवा का ना बुढ़ा वजूद बने उदम रखा ठालार सुख रस के वेशी बचिया तो द मोरो द प्लार द कदर न तो खबर है कि दी दुनिया ना लाड़शी का ना नो इंसान ताला पता लाएगी जच दीदी दुनिया ना लाड़ शंका ना ता तबाले एहसास उसी बचिया बचिया जो प्लारो में चिगर जी दुका ना चाह तबदा पता ना लगेगा चिदा मर गरी दी वो कपला रोज में दी बच्चे हाँ दाजी बड़ा तलाड़ शाकूर न छह रावड़ा दाजी अब ही खुमे मरा रानो चरता न रावड़ा अब ही खुमे कोर के नष्टा पड़ोस न राड़ा खो राड़ा बच्चे दाजी पड़ोस वाला बुकुमा परे रखाई अब ही बुमे चेवा का ना खे तवदे तवदे परे ठे बुवे नोटेर मजा बेका वाला नूस खुद पनागरी के वखर खतली दी तो बच्चे जब भई दे जमदाई वा कना अगर देर खवा तो वो तेर शो वो बच्चे काश जब भई दे जमदाई वे नो उस बदस इन्हें वो बच्चे खुदे दे दा वक्त पर हिचार दाजी ना वक्त दे चाची चू बच्ची अल्लाह दे उबर खी चाची चू अस्सलाम वालेकुम दाजी वालेकुम सलाम की ना बच्चिया संगे दाजी नास्ते बस खैर देनो मर जवन तो बस रेजे लंडावमा जवन दी तीरी दर्जी जैसे माया है तावन घूमू वाला पूरा जवन दिया प्रोत है दर्जी ची दखल को कुरूल ताव करां और दखल लशड़ वाल कोर ताव करां न कानो दिवल न कोस्ता और चात पे निश्चित है पता नष्ट है चिपड़े की उम्मीद जवन संगी तेरो बच्चिया शकुरो बासा ची दे कानो दिवल न कोदेश्ता कना बच्चिया पदे कानो खटो पा
بنیادونو کې د اوسم د نیکه والا نوکونه پرته دي. خو تا ته څه پته ده چې مو څومره سختۍ وړې دي، څومره سختۍ مو تېرې کړې. جی زه خو چې د خلکو بنګلو ته وګورم او د موټرو ته یې وګورم، ښه غټې غټې بنګلې خلکو جوړې کړي دي او ټول په سعودي په دبئی کې ناست دي. د جی داسې وکړه چې ما ته مې ویزه وکړه چې ځان لاړ شم دبئی ته، او ښه ډېر مال براڼم چې ته د ښه کور به جوړ کړو د خلکو غوندې. خو دې کڼ د ولنو کې به ژوند څنګه تېروو بچیا؟ دبئی داجی داسې مې وی مو چې کومه پرې به په دوکانو او د خټو په کور کې وخت تېروو. ما وی چې دبئی ته مې ولېږه چې ښې ډېرې پیسې راوړم او یو ښسته غوندې کور ښه ښسته یوه بنګله جوړه کړه. بچې، هغه دبئی ته دې ما بل رور لېږلی دی، نو هغه څه توره وکړه؟ بس ورستې چرګې خوري او ویښتې ووتو، نو هغه اډو زما تپوس نه کوي چې په پلار مې په کلي کې څه تېرېږي. نو تم چې بچی رانه لاړ شي نو ته به هغه غوندې زما تپوس نه کوي. بچیا، تا ته څه پته ده داسې مې مام پلار ته ولي وو؟ خو بچیا، پلار مې زه ناسته ولم وی که نه چې د ستا والا مې بل ورور استه ولی دی که نه. نو ډېر وخت یې وشو نو د هغه د ما تپوس ونه کړو، نو ته به د ما والا څنګه وکړې؟ بچیا، ابل ورور چې لاړ ده که نه، نو هغه دومره وخت وشو که نه چې پلار مې مړ شوم که نه، نو هغه ورور مې رانغلو. دومره وخت یې وشو که نه چې کله به رسېږي. خو چلو بچیا، زه شپې ته پرې سوچ وکړم. خیر ده و مینه پیژندې څوکی تازه ونه پیژند زر ستا وړکې ورورې ګرا رکیا ستړی ماشه خی جوړې رکیا څنګه چلې وخت څنګه تیر کړو؟ بس خر تیر شو. بس سلام علي مسله وا ده کې کنه دیو جسن لیش را م کنه. بس سر جیر مل کیو ساسه کې سنره بنی شیو کلا در څوک دشي سره نستم. رکیا دا خو دې وریا نه کنه، دا خو مې بچې ده. ها دا خو ستر شو، زه چې ته وړکې غوندې و. ها بس هغه د شلو کالو شو کنه بچیا، مړه دته ته لږ اوبه راوړه چا چاته دی. نو رکیا څنګه یې؟ خیر بس که سړي بس مړه څه ویې خیر ده رکیا والله چې خیر ده. نو سرجي ته بس کی انا بچیا بس ادا صحیح ده کی نور کیا څنګه چل دا وخت خطر کړو سړی دی نور د جیب نشی کتل چی ترام پته نه لګی د جی خو د ثبت تیر وخت په ثبت بدرې کله پورا کیچا و پات شو نه ها و پات شو نو ما ته مو خبر نه وره لګرې نو پته مو نه لګی دا نو کیا تا ته خو ما چټی دی رسته ولی و کنه نو ما ته و چټی نه دره غلی شنه نو پته نه سره رکیا داسې چال و کنه. ها چې د جی مې کمزور شوی و. ها او په دروازې کې راوتو. ها بس هغه ځای کې پریوتو. ها بس وفات شو. الا دیو باقی مرتا چې قبر ته لاړ شو قبر یې وګورو نو تاسو رکیا چې لاړ شو
تا صحیح شو پرسان اتاوری رتان اتاو چې بچی مې راته وی چې ما بار واستوه او هغه ما په سوچ وکړو چې د غیو زوی مې ده چې خپه نه وي خو چې ته راغلې ما وی چې تا ته ویم ما وی چې بس دا به بار واستو نو ته راغلې ما وی چې تا ته ویم که نه بس صحیح دی مولا وقف نشته ده خاغورې بس مغې کښې بې ولګو زه به فون مونو ته وکړم چې داسې مولا غره غورې رشته ده بس ابو جرسی بس مغب وغ صحیح ده صحیح ده بچیا نور خیر ده بس خیر ده بس خیر بچیا بس بس زه خو روټۍ ټیم ده روټۍ به وکړو صحیح ده او شپه ده به که خیر وي سبی به بیا یو که خیر وي صحیح ده چلو صحیح شو بچی ټیم مې پورا شو نو ما وی چې دوه راسیم فلایټ ته تیار ده او بس دوا بوکو دې خیره چې خدای خیر سره بار ورسوي ها وبوکو چې خدای خیر سره ورسوي بچیا خیر سره ورسوه چمی ابئی ابئی دادا خبری مال بئی زنا زنا پمل مل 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 تڑلی وینا ہمارا ویڈیو لائک کریں اور ہمارا یوٹیوب چینل مس پٹھانی ضرور سبسکرائب کریں